بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. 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 او ارګنایزیشن داغه چیرمن دی خانمیر دی منیا چې خانمیر زما کوم ارګره خو ولې مې در الله دې خوشاله وباله لري دلته تاسو شته لاسې موږ ته پاره دا موږ ته پاره زیږه هر څه داګه او کای برا کرا هر څه به بالکل دا وګوره دا خانمیر دا کی کاوړي دا شربت دا ترکاری هغه چړې مې او دا خپل تا مانټا او دا کیلا او دا کجورا دا وګوره فروټ شته دي چاول شته دي دا روانه دا وای فای کې لګه مسره او نو زبل دا ویم چې بادر زوانی او دغه خیرات دغه خدمات او دغه فروټ دغه رو جماعت دا بس تام اخرت کې په کار راځي او هغه خلک چې څوک د سره مرستې کې داغي په کار به راځي یار مطلب خلک په هر څه کې اختر څوک یو پر مولا جوړي څوک بل پر مولا جوړوي استا خبره چې هغه روپېوال میکونه هغه هم اخته دی او چېرته کور مخې ته روجامات لګي خو زه به دا ووایم چې دا ایریا چې کومه دی دا خاص د چرګانو چوک دی دا دلته هغه یو کس دی چې هغه دریمار دی هغه مزدور دی هغه شبقدر او چارسدې ته روان دی یا ناګومان ته روان دی او ګاډی ورته نه میلاوي کې دغه ځای کې سفور کور ته سلام کوو په دولسیر ته سلام کوو قیامت پورې بیا هم درسره ولاړ یم او داسې دا به وته وکړه زبردست رنگ دے اللہ پاکستان خراب خبر ہو کہ مراضا انسانی خدمت کا وہ ترا وہ ترے دے دفاع رہے تانا بل بزنس میں کی گئی تو انسانی آنو خدمت کے او خدای دې رحمت کی بالا پاکستان ته مرګ راو نه یو ورځ عمر کېږي بیا بس قبول قبول منظر دې الله خوشاله او بالا را ودا کا انتقام دې ودا کا استاد ما مرګ راو دې ما خپل مرګ راو دې ود بس صدا دې ورو جماعت دې او دې دعا او توقع و الله خوشاله او بالا را دې راج ول دا خیر دې دا اوس به شربت را پټ کړي دا او دې ها يلا يا بابا يلا باقا مجدك كل زمان وانا وراك امين يلا تمنى رضاش امين يلا تمنى نراضا مش امين يلا تمنى حساب كتاب مش امين يلا من معفو امين يلا تمنى دنيا تسو اجتنا يلا باقا دي براك امين يلا باقا من الاخرات وقت حساب كتاب مش امين يلا من نراضاش امين يلا من نراضا مش آمين يا زمو پکور جسو بیماری یا لاته ختم کی آمين مومن مسلمان آمين یا اللہ ټول مسلمان یا پکور جسو بیماری یا لاته ختم کی آمين یا اللہ پکور جسو مشکلات یا لاته ختم آمين یا اللہ پوخ پوخ کرم پوخ الله پوخ پوخ کرم دا کلمه شریف کی لا اله الا الله محمد رسول الله شوا آمين ما يا مو يا بیا او ابا ماما دک صبر يا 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 او بیا بای هيا بايا ما يا ما مو كده ده صبر دغه او دغه او دغه او دغه دا رنگ اللهم تل خوشاله او بالدرا اللهم جندي او بريالي درا اللهم او ما ما يا ما يا بيا ما يا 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 ي